السلام علیکم ګران مینوالو، زه هم زرداد بلبل او د یو پښتني خاورې سره تعلق ساتم. خو چې کله نه ما په فیسبوک باندې د نقیب الله محسود ویډیو کتلې ده، نو د هر پښتون سترګې د وینو جلا کوي، زړه نه سړیکې راوچتېږي. نو دا کار چې شوی دی، نو دا ډېر غلط کار شوی دی. دا ایس پی والا دا رنګ ورکړی دی چې یاره دی د پولیس مقابله کې مړ شوی دی. نو آیا دی ایس پی د سره توپه نیولې ده، یا یې د سره کلاشنکوف نیولی دی، یا یې د سره په کور کې طالبان نیولي دي د چا د تربیت ورکولو؟ نو ای پښتنو، یو شی ټوله او د دی ایس پی خلاف روچت شي، ګنې سبا به ما مړ کوي، بل ورځ به بل مړ کوي. ټول پښتانه یو موټی شي او حکومت ته زه اپیل کومه، خواست ورته کومه چې یو خو مونږ دهشتګردو تباه و برباد کړو، یو ډرون حملو تباه و برباد کړو، یو دماکو تباه و برباد کړو، الټه را باندې حکومت هم ظلم کوي. نو نه، مونږ د ظلم دپاره نیو پیدا. لر بر پښتون چې په کوم ځای کې دی، یو شی ګنې ورکېږی، راژوندي شی، ځان کې جذبه پیدا کوي، د دې خلاف آواز اوچت کوي، هر ځای کې مظاهرې وکوي، که هغه په بهر ملک یی، که په پاکستان یی، که په امریکا کې یی. نو دا نقیب الله محسود غونټه کې به سبا ستاسو میندې م جاړي. حکومته، زه تا ته اپیل کوم، خواست کومه چې د نقیب الله محسود مور چې نن څنګه جاړي، دغه شان دي د الله تعالی ستاسو میندې وجاړی چې پښتنو سره بیا ظلم نه کیږي. او دا ویډیو چې ده، دا ټول پښتانه شیر کوي. که چا شیر نه کا، نو به بیا پښتون نه وي. والسلام.